د هر قسم اسلامی کیسټو د ملاويدو پتا یاد ساتي. ایوب اسلامی کیسټ مرکز د قصه خوانی بازار شاته پیښور خار. باب اسم من کا زوال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. مختص باب سر ربط دار ہے التویلو علم اور رسائے نہ لازم نے اسائے سر شرط دی علم رسولوں کی دروغ نمضان ساتھ ہے علم حسر مان علم نہ حدیث د نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسنا شداسو ایسے خبروں کے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم تب دروغ نسبتی اسم من کذب علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اس معنی گناہ دے مراد گناہ نہ گناہ کبیرہ دا چاچ دروغ ہوئی پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم مانے اور اس راضی تعمد سگاری و گناہ کی تعمد شرط ہے کیونکہ اسرے خطا شی یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا منسوب کی اگرچہ کوشش اکڑی ہو لیکن خطا کی واقعی شی نہ ظاہردار سے گناہگار نے یا کذب علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم طریقے مخ کے ابتدا کی تمائل عینی لکلی کہ سڑے عبارت احادیث ہو وہی ہو لیکن بزان اعتماد نہیں نحو صرف وغیرہ دریب بنا باندھے آغا بزان اعتماد نشتہ و عبارت وہی عبارت کی یا خطا شی غلط شی دم داخلے بکذب علی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کی کوشش کری اور کوشش کی بائے کی خطا شی بائے کی بیا گناہ ناراضی یا دیباب کی امام بخاری 50 حدیث روڑی یا خاص ترتیب سرا اول حدیث دالی رضوان ہو پتور د نہیں دے والا تکذب علیہ ادویم حدیث هغه په اعتبار د نفس خوف کول د نقل د حدیث نه یسلی یری یا سنا زما د خلینو بدرو غوزي دیو جناغات تحدیث نه کوي دریم حدیث کې مردان الاکثار یو سړی ډیرواله د حدیث نه کوي اسنه چې په کذب کې اخته شي سلورم کیوں گیا عام خبر کی ملم من یقل علی ما لم اقل اب طریقہ تقول دے اگرچہ عقبم پر تعمد بان بنائی کہ قصدن چاداکاروں کو آخری حدیث کی ہوئی دا کذب پر نبی سلمان پخوبوں کو وی خبان بڑا ناروا دی یو خوب ریزل نے اور نسبت کی آخری حدیث بیٹھو التعام کی یا دو حدیث الفاظ کے اگرچہ سند سے فرقشتر ہے لیکن دا حدیث دا محدثین بنیوانے متواتر دے بالاتفاق مبارک کے مختلف اقوال المحدثین ابتداء شالی کلی جزیر آویان صحابہ کرام دریس کسان چاہے نبجت کڑی تراو یاو پورے چاہ سلم ذکر کڑی بلکہ آخری چاہ دوسوم ذکر کڑی کہ حدیث صحیح حسن ضعیف اور ساقط دیٹور دو گورے تقریباً 200 صحابہ کرام نے حدیث نقل دلی وجنا دا متواتر دے بالاتفاق مدین علاوہ نور متواتر حدیث تھا طریقہ نے حدیث علی رضی اللہ عنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا تکذب علیہ
دروغ مو جوړوي تاسو په ما باندې. دروغ جوړول معنی دا یو دروغجن کلام ماتم منسوب کوي چې حقیقت کې معنی ویلی او تاسو ماته نسبت کوي، دا معنی نه دیگه. علیا بعض خلق صوفیه دي، هغه داوی کا حدیث موضوعی سره د دین د فائدې د پاره وي نو خیر دی، او د ضرر د پاره بنوي ځکه علیه لفظ راغلی. لیکن ابن حجر او نور پای سخرت کوي چې کذب په سله کې خو همیشه اعلی راځي کنه، نو دا تخصیص غلط دی چې دا د ضرر د پاره نه. کوم خبره چې نبی ته نسبت کی چې هغه ویلې ده او حال دا هغه ویلې نه، نو دا کذب علیه شه برابر خبره که خبره د خیر او که د شری، دا ټول ناجایز دي. ولی ذکر چا چې دروغ ویل پما نو فلیلی جنار اور دا صيغه د امر دی، خو پمانا خبریه باندې دا داخل بشي دی ورته، یا بعضی دا جمله دعایه د الله رضا سره ورته داخل کی. وګوره دا دلائل کی سراتن بنی یا حدیث موضوعه مکذوبه را نقل کول چې کله سره پوي چې دا حدیث ثابت نه دی او بیا هم نبی ته نسبت کوي، نو دا گناہ کبیره دی. بیا دې کې سوال لې هغه دا چې اسه عام یو سره دروغ وي، قرآن و سنت ته معلومی چې هم گناہ کبیره دی. لگاول کی سورہ بقرہ کے اللہ فرمائی لہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون. دې مختلف جوابات دي، بعض کو جواب کړي چې عام کذب چې دا گناہ صغیره دی او کله چې په اصرار کې نه لای کبیره ګرځي، او هر چې کذب علی نبی دی نو که یو ځل چاو کو نو دا هم گناہ کبیره دی. لیکن دا قول صحیح نه کا صحدار چې کذب دا گناہ کبیره دی مطلقاً. بیا فرق دار چې ټیک د کذب په عام خبرو کې دا هم گناہ کبیره دی او په کبایرو کې درجات شته کا دیو جنا دا یو کبیره دی، لیکن یو وخت درجه په کبیره کې، او کذب چې په نبی کوي نو دا نه اوچته درجه ده، او کذب چې په الله کوي نو خدای نه بیا زیات اوچته درجه ده. قرآن هغه ته افتراء الله وی کنه افتراء الله، دوی ټول داخل په گناہ کبیره کې، لیکن درجات فرق دی وکی. من کا زوال ہے کہ بس عام طور حدیث موضوع داخل رہا، قرار سے حدیث ضعیف دے نہ صح دا او دے کہ نہیں داخل کہ کلے سڑی تو ضعف دا حدیث معلومی تو ٹھیک دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم تے نسبت کی، لیکن ضعف پہ بیان نہیں، حدیث ضعیف ہے دے پہ کذبہ علیہ کی بیان داخلی ہے. حدیث ضعیف ہے مطلقاً، اور دے قصہ صحیح کی کہ دانا بالکل صحیح حدیث سے دانا بھی ہے دام بکذب علیہ کی بھی داخلی ہے. اور بلواد تھے عبداللہ بن زبیر زرانو دیوی ماں حضل اطلاعتا ہوئی چې زبیر دے وزلان ہو چې زناورم تالرا ستانه چې ته د نبی صلی الله علیه وسلم نه حدیث نقل کړي او شاندای چې فلان کې را نقل کړي. مانو زبازي صحابه کرام ذکر کړ جاي مکثرو ډېر نقل کون کې حدیث لرا، خاص کر لگا ابو هريره رضی الله عنه، عبداللہ بن عامر بن العاص رضی الله عنه ماته یا فلان کې دوه ډېر حدیث را نقل کړي نو ته نقل کړي.
اور دا کاف تشبیہ دلالت کی په تکثیر باندې دا مقصد نہیں چې زبیر نہیں چرے حدیث نقل نہ رہے نہ دا فلان کی پشانت نقل نہ رہے مانے کثرت سرا مقال پلار میں نیلم و فارق ہو ٹھیک دا زد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چرت جدا شوئے نے مانے دا عدم نقل پدی بنا ندی چیزا ماد نبی مرگتیا کم اکڑے دا مطلب نہ بلا وجر لیکن ولم فارقهم دا معنی چې چرې نیم جدا شي دا خدا عقل لم لري خبر ده خدا کنای د دې نه چې کوم زینو کې ورته صحابه کرام حاضر په زینو کې زنیم غایب شي او بیا سوجر چې ځا حدیث ډیر نه نقل کوم لیکن وجدا چې ما نبی صلی الله علیه وسلم نے باب کې داوری دری جمن کذب علی فلیتبوا مقعده من النار فلیتبوا او فلی یو مطلب دے تبوا اصل کی ہوئی زے نیول ہوتا ہے بوانا ابراہیم مکان البیت مقعد ویلی کی زید کے ناستلو من زید او سیدو دام یا خواہ جملن شاعب مان اخبار دا زید تیار کدی سڑی زان لدا او سیدو دا ورنا یا جملہ دعائی بھئی مقصد دار ہے کہ صحابہ کرام کے اصل کے دو قسموں یو مکثرین فی الحدیث و بالمقلین ہر یو مجتہد دار مجتہد خپل خپل رائے مقلین فی الحدیث رائے دا چمگا حدیث کثرت سرا نقل کو کثرت کل کل انسان رسئی درو ہوتا دا قاعدہ عقلیہ ہم نہ کرنا چاہیے سڑی خبریں کہیں ددن بیا دروغ صادری دا وسیله د پار د کذب دیو جن ډیر صحابه کرامو اکثار فی الحدیث مانا کړو پزان باندې نو کم صحابه کرامو چې اکثار فی الحدیث کړي نای په دیو چې چای وی دا دین له دین خو رسول غواړي د پاره چې خلکو حجت قائم نشي چرتا دګاریو مجتهد په خپل اجتهاد کې قوي دی نو دا دلیل شو بری چې کله انسان تا ډیروالی دا حدیثو کې وهم راځي چې سنا دروغ کې واقع شم ځان ګل ساتي ډیر حدیثونه دریم حدیث انس رضی الله عنه دی دام د زبیر رضی الله عنه په شانت مضمون دی دویلو چې انه لیمنعنی ان احدثکم حدیثا کثیرا یقینا منکی مالرا چې تاسو ډیر حدیث بیان کم خبر عنا دا فاعل دی یمنعونی دی دا خبر چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلی من تعمد علی کذبا فليتبوأ مقعده من النار دی حدیث کې ما تشریح ده چې د اکثار فی الحدیث مکروه غنی ولی ځکه اکثار کلا رسول کی شی درو ہوتا ورته حدیث کې تعمد علی کذبا نشته او کم روایت کتاب مدنشت معنی دا کہ چل طلب سے اعلی راغلے کا اور فعل کل چاہے تو گناہ لکھی ناقام حملی پا آمد باندھ ذکر خطا شیر دا گناہ نہ دے ذکر لب سے تعمد ویل دا خیر احتراجی دلتا نہ دے اور پسی بیا حدیث دا سلمہ ابن الاقوا اور جو سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم من یقل علیہ ما لم اقل فلیتبوأ مقعده من النار دا حدیث اصل کی دا مخ کے پارے شرح دا چی من کذب علیہ من تعمد علیہ معنی سره چې چا قولک وما هغه چې مانی کړي دا دروغوی دیتا چې نبی سلام یو شی نه کړي او ته هغه ویل قال النبی دا معنی شو اصل کې تعمد الکذب کې دي چې دا روایت بالمعنی ای او ګور پدې کې
دا صوفیا اعتراض دفع شخان چاہیے علیہ په ضرر باندې بنا لري نو که خیر خبره جوړه نو خیر نه دی کی مطلق وی چې مال معقول هغه چې معنی ویلي کده خیری او کده شری کده نفي فائدې یو کنه او چې معنی ویلو ماته نسبت کین فلتبوا مقدم من النار. بل حدیث ابو هريره عن النبي صلی اللہ علیہ وسلم قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایلو تسموا باسمی ولا تکتنوا بکنیتی زمانم خوګده ځان له بچولا اصل معنی محمدن صلی اللہ علیہ وسلم ولیکن زما اسم کنیت چاله مګ ده اسم کنیت د نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو ابو القاسم وګورای چې اسم کنیت د منه ده نو دلال کی بریبانی چې بچیله قاسم نوم کې خودل منه ده چې بچیله نوم قاسم کې ننتا د ابو القاسم وی کا او چا ویلی چې نه او بچیله نوم د قاسم کې خودل دا مستلزم دی لنه چې خامخاطات ابو القاسم ویل شي او سړي ډېر اولادي نو دا ضروري چې راټول اولاد په نوم د تابو ویل شي ولیکن بعض روایت کښتا چې یو سړي خپل ځوینه قاسم نوم یې خو نا صاحب ورته دا خو نه کړ ستاره خیال چې موږ ته ابو القاسم وایو ابو القاسم ته نه وایو وردا حدیث دلال کی بڑے کہ تسمیہ اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم جائز تھا لیکن اس میں کنیت من ہے ابو القاسم یہ قول خدای سے بس دا حدیث بڑی ظاہر بانے حمل لے کہ ابو القاسم نم کے خود المانا جی کہ صحابہ و تابعین کے ډیر کم اور ادھر شعر دا ابو القاسم چاویلی چدا مختص و بزمانہ دا نبی سلم پورے کہ پائے کہ ابو القاسم نشو کے خودے کہ حدیث کرائی چی بے اشتبار آتلا کہ اسرے بازار کی اڑاڑو بلتے آوازو کہ ابو القاسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو قتل دوتے ماتا نہیں ارادہ کرے آوخ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چیزا سے مکوائے کنا زمان اس میں کنیت مک دے درہم قولدار چیزا جمع منا مانا محمد ابو القاسم دا دوارا جمع کول مانا دی اکا یوازی نم گدی اس میں کنیت نگدی یا اس میں کنیت گدی یا نم نگدی نم بیا جائز دا اور دیکھی ویسا ہو جائے ابو القاسم کہ چاہ حدیث کرائی انما قاسم واللہ یعطی اگر تقسیم دے مسل کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرے آگے کی یا نقل کی بل چارہ پاردا صفت نے مناسب دا حدیث امام بخاری روس و ویا 501 کی روڑی اور خاص کر دارستان حدیث اور دارنگی الادب کے ذکر کرے 915 کی دارستان حدیث دارنگ یوزل 15 کی نقل کرے تعبیر کی بیانیزی کتاب الجنائز کی ذکر کرے ان کذبن علیہ لیس کذبن علی احد یوسد دعا یا صفحہ کی دارنگ الانبیاء کی ذکر کرے باب ما ذکر عن بنی اسرائیل کی سلور سوایہ و نوی صفحہ کی مناقب کے ذکر کرے سلور سوات نوی صفحہ کی پر ایک بھی اور فصیح فرمائی ومن رانی فی المنام فقد رانی چاہے چولی دو اولی دم زپ خوب کی یقیناً زولی دم خواہ یقیناً زولی دم اور دا سکنو چی دا شرط جزایو شیر چی چاولی دم نولی دم نا
چاچی ولید مال را خوب کې یقینا ولید مال را حقیقتا معنی دا خالی دی د کذب نه ولی کذب خلای راځي چې خلک وایي چې امر دا شیطان موصل شي خوبونو کې ډېر ګرځي دا سراځي یو سړی وطن ویني او حالدار چا شیطان ته متمثل شي فن شیطان لا تمثل فی صورتی شیطان زما په شکل کې نشي متمثل کېږي یا دې حدیث کې دیروس جملے سره بدار لکه څنګه چې په دروغه دا په وی خبانه دروغ په نبی سلام جوړول منه دي دارنګ په خوب کې منه یو سړی نبی سلام نه لیدل اده راپاسی ما بیگا غولی دا چلو دام کذب دے په نبی سلام باندې پیاری کې ګوردار دا من رانی عام دے عام سمانا که د نبی سلام په ژوند کې چا غلی دلو که چا نو لیدلې یا پس مرګ دان ترنه پوري تر قیامت پوري چا نبی سلام خوب کیو لید نو بس دا نبی ولید انا خوبی رشتی نے حاصل داش زړه بتان راولي چې دا چې شیطان متوسل شي سره په اعتراض دار چې کوم کسانو نبی سلام لیدل او غزاره خبره ده ای بیا خو پیژني لیکن اوس چا چې لیدل نه مونږ لیدل نه نو څنګه دا ویل شي چې مونږ نبی سلام خوب کیو لید دا پر علم مداوجه ده چې ګور د نبی سلام اصل صورت آپ شمائل کے ثابت ہے احادیث کی داسی شکل ہو داسی شکل ہو داسی شکل ہو داسی وقت داسی سترګې داسی ګیره وا نو کم شکل چې احادیث کې بیان شوی یو خو چې ویني هغه دې سره بل شرط هم دی هغه دا دی چې په زړه کې هم یقین راشي چې دا نبی سلام دی خوب کې سړي دا زړه کې یقین راشي چې فلان کې دیکھے دریم شرط داري چې هغه ته دا نه ویلي چې زه نبی یم تا خوب کې ویل زړه یقین راځي چې دا نبی دی هغه ته نه ویلي چې زه نبی نو تا دلالت کی پدې چې د نبی سلام ولید ولی کنن مسلم غو خاصه شکل کې اوسړې وینو ټیک د زړه کې داراشي چې دا نبی دی لیکن چاغه وی چې زه نبی یم کې دې شي دا شیطان او شکل د نبی ومغه بیان هی لیدل نه کنه دا سيزان خاصه کړی او شیطان خدا دعوا کولی شي په وی خمانه چې زه نبی منه په خوب کې کوي کنه دا روایت شته چې تابعین او تبع تابعین سلف ډیرو نبی سلام په خوب کې لیدل او یقین رااله چې دا نبی سلام دی آخر جملہ من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعده من النار آپ کی مناسبت دار ہے کہ مخی و فرمائل دروغ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم گناہ ہے اسی تو دروغوں نے بچ کے اسی طریقہ باب دا حدیث کے اگر لکھا ٹھیک ہے اسے لکھلو کی حدیث لکھی نمبر ساخین و بیا ہوئی بیا پر دروغ کی نواقع کی لیکن جو سڑی کی تعاوت نہیں کری پر یاد بان صورت گزاری تو حفظ کی کل نقصان پیدائش کہ دیجی پائے کہ مرتکب جو کذب شی ذکر باب کتابت العلم امام بخاری دلتا حکم نے ذکر کرے باب کی لیکن باب نے معلومی سلور حدیث دراوڑی دراز کی بسی بانے کتابت دلم صحابہ کراموں کی اور بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیزن سرح راول حدیث
چې علی رضی الله عنه دی هم دلال کی بری چې داینه نبی سلام خبر او چې لیکل کړي. ادویم حدیث کې تفسیر دی چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه نه اصولي مطالبه وکړ چې مالولی کې نبی سلام یې ولي کې. دریم حدیث دو عبد الله بن عمر رضی الله عنه چالی کله حدیث د نبی سلام زمانه کې کول. سلورم حدیث کې مداوی چې نبی سلام ځن کدن وخت کې ویلي راوړی تاسو قلم کاغذ چې تاسو ذکر وکړه. دیگه مقصد د امام بخاری غدار چې حفظ د علم حدیث راضی اصل کې په کتابت سره او کتابت د نبی سم په وخت کې مشعر رسم شعر جاری ہے او پورا تدوین د کتابونو د عمر ابن عبد العزيز د وخت نه عاشور شعر چې ابن شهاب زهری لیکل وای ایت تدوین وای ریټولو کې رد په منکرین حدیث پر ځان اغي وای اور بخاری 200 کال رسول راغله دا حدیث لیکلی نه د چانه لیکلی و دروغ ویلی دا غي تلبیس کی ظالمان دارنګ اعتراض دایدار ما اردو کتاب کې لیکلی چې د مسلم حدیث ته نبی سلام کتابت د حدیث منع کړو ایدا په دلیل کې پیش کړي اوس یہ نبی منع کړی که منکر حدیث تو خو ځا حدیث نه منم کوم دا حدیث ولې مانی چې نبی سره منع کړی دغه مانی او نور نه مانی نه هغه دا جوابونه ما کتاب کې لیکلي او دا چې امام بخاری په نيز حدیث صحیح نه ذکر خپل کتاب کې نه راوړي. ادویم دار شي دا تطبیق عام محدثین دا کړي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل د قران سره یو ځای عملی کې ازنه چې سبا خلق تدبیس کې بروزي قران حدیث یو ځای عملی کې. دریم قول بای کدار شاه منسوخ ده په دې حدیث او کتابت سره چې بالکل اخیری نو صحابه کرام او تابعین له څنګه حفاظت د علم حدیث کړي په یاداشو دارنګي حفاظت کړي په کتابت سره. اول حدیث ابو جحیفہ ان کے صحابی دے دی یوزن مالی زلان طویل حال اندکم کتاب عاشتر تاثر سے لکلی دواحنا لکلی دواحنا دادنا والے تپوس کے دا ذکر زمانہ کہ صحابہ و بیاد تابعین ہوا پری گرور اور شیگان پیداشیو کا ایدا دعوی کولا چی علی رضی اللہ عنہ نبی سلام پدا سے علمون سرا خاص کرے چاہے تا اسرار دے علم واحی وئی کہ بل چا اسرار نشترے اور علوم باطنی دی آغا سرا اور وقتی سے تبازوی رہو سو دیر لگ گیا دی شیگان ناغا نماز کر دے ابو جو حیفت تپوس کو بلوات کرے ابو طفیل تے تپوس کرے اگر جواب کرے چلا نشت من سر لکلے واحی الا کتاب اللہ ما سوا دا قرآن کریم اور اگر جی پاگا وقت کی طول قرآن پہ وزے لکلے نو حکم سے سر سر لکلے وا تو پائے حوالہ ورکڑا کیا دویم جوابداری چی پاگا وقت کی دا ابو بکر زمانہ ابو بکر زمانہ کے وہ قرآن کامل اولی کنا اور دی تو یادم یو قرآن ما سے لکل اشتا او فهم نعطیہ رجل مسلم کیا فهم دے چور کرشی یو سڑی مسلمان تھا قرآن دلیل بریبانی کہ قرآن کریم کی تدبر اور تفکر چردا ضروری ہے
कल सड़े पाए कि तदब्बुर तफक्कुर की सब मसाइल तिरोबासी खपल फाम मुताबिक ही उसूल द शरीयत सरा अगैजान सर लिखली लकड़ी जमाना में मुफस्सिरीन दा लिखल कई मुंग लिखल कड़ी दायतुल फाहम ना हुआ है ना खुदमा जरा तफसीर जवाहिर है जरावी इस्ताहा दूसरा तुरा और तुरे काटे वा आ काटे की दन्ना वाला किताब चा गुरदे मकसद अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने जिलामा पर खास थे दी और तखास नहीं वो दी इतासर सस्ता में मासर दगश्ता लेकिन कर चार सहीफे मजामीन गोरे नागद नूर और साहबों नम नकलश्ता न खुसूसियत पर साबित नशे मौत माफी अजीज सहीफा दे रिसाले की सरी काला अल अक़ल व फिकाकुल असीर वला अख्त मुस्लिम में काफिर गुर पर रिसाले की चीज ने लिखली का हमाते जाहिरदार शिदा लिखल द नबी सल्लम पर जमाने की रखड़ी दे तो मरफूए हुक्मी हुई हाँ और तफसील हदीस जिले की मुंग राजा मकू किताब की महाराजा मकड़ी नवाज दादरे टिकी नहीं जल अखलो फिकाकुल असीर में होता संग रिसाला शुदा निमक खशवा नाकल न हो मुराद अहकाम दियत दियत दुस्तर को संग रहे वगुन संग रहे पोजी संग रहे गाख संग रहे कुल दियत सुम रहे दियत द आमद सुम रहे दियत द शिर आमद सुम रहे दियत द खता सुम रहे दिनों गढ़ किताब जुड़ी का बल हुक्म द फिकाकुल असीर जिस्तासुन सो कैद करेशी माने मुसलमाना ने कैद की ना काफिरान मुसलमान कैद की तस्वन लाजिम दी जागबर अखलास है पैसी और कहेगा या कैदी पर बदल के और कहे बल काफिर दारंग बरकस तावक्कल जो काफिर कैद के और काफिरान दन अखलासी ने बस तरीका पे अखलासी देखिए डेरा अहकाम दी दन्ना बलोकमदार शिनबशी कतल करे मुसलमान पर बदल द काफिर ये तो मसला किसास हुई मतलब दाए किसास अहकामी पाई किताब की लिख लो है कि वो खास दा मसला कि मुसलमान लेगी वो काफिर लड़ कतल की दे मुसलमान माने किसासता होगा खुदा किताब की लिखी हुई ला अख्तर मुस्लिम में काफिर कुरान की इमदाद काफिरीन अलल मुमिनीन सबीरा अकुर बिना पदे नाम आलिल मसलकदार ची काफिरान ने काफिर जिम्मियों का हरबी सिर्फ इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह मसलक दे जना काफिर जिम्मी की खिसासता और रिवायत जिक्र की या रिवायत मौकूफ दे दिमाहुम का दिमाए नागद मुकाबले नहीं शिकोले तो काफिर से रिवाज हरबी में लगा का हरबी हो कि गैर हरबी किसास निश्ता दियत श्ता गुरदादरे मसले पाए सहीफा के नहीं मुस्लिम रिवायत कही अबू तोफेल चिकल दन रिवायत की नाय की नूर मसाइल जिक्र करी सहीफा की दायन सिवाबल किताब मुश्ता ना सल्लाह शिदा सहीफा यवा न बाज रायान ददे न बाज नकल करी बल रिवाई बल रावी बल नकल करी बल नकल करी दादुली कल करू द नबी सल्लम पर जमाना की नमाते दा हुनूर साहबो सरम मुका तफसीज ने साबित दा हदीस दा अली रज़ियल्लाहु अन्हु दारू सुबह किताब जिहाद के लिए रावड़े 1630 की 1650 की 1650 की बे फराइज की जिक्र करे या उजर सफा की
په دیات کې راوړل دي ذکرت یوصل دا یوزر او شل کې اعتصام کې راوړل دي هغه کې ظاهري اسنان البلم پکې وغه دام پکې ول مدینه تو حرم الاخری یوزر سلو رتیا کې پای کې عام شجاوا محدثن بدعتي لزه اور کړي دا یوزر شپګتیا کې راوړل حرم المدینہ کی مختصر ذکر گئے 250 کے ابولیات دابو سلمان دابو ہو رہے ضلع ہونا ادائچ خزاع قبیلے دی قتل کرو یو سرید بنی لیس قبیلے نا کال د فتح د مکه کې قتل مراد دے بدلہ غستے اولی بقتیل منه دا په بدلا دے او قتیل دای کی چې وجلو دینه بنو لیس اور تحقیق اصل کې دا دی کہ بنو لیس قبیلے د خزانه او سره وجلو په جاهلیت کې بیا او دی اسلام راوړو لیکن بیا خزاع قبیله وس برش د بنی لیس قبیله نے یو سړی په بدل کې قتل کړ خدا پس اسلام نه وي نو بری خبره نبی اسلام خبر کړی شو وګور دا سبب اوس د لوی فتنې کا کدا با وایي بیا واغی دی وایي دې په مابین کې روغه پکاره سور سے نبی سلم پختر راہلا دری خوال رائے خطبہ ویل تقریر آگے کیوں فرمائل چی اللہ تعالیٰ بنکڑے دا مکینا سی بنکڑے دلتا شک دراوی ہے قتل کول چی بدے کے وقت قتل نے کوائے اویل فیل دا شک دراوی ہے یا بنکڑ ددین آتی اتیانو سے حملہ کولا علم ترکے فاض ربک اللہ نے مکین آواڑ ولکا دائم دا مطلب چی قتل رانشی مقاتل تجوڑا نشی امام بخاری ہوئی دا حدیث دغ سے نقل کوئے تاسو پا شک مانے ہم ولی استاذ ولی ابو نعیم سے القتل او الفیلہ او غیر زمان استاد نے ابو نعیم دے نور و رایان دے کی شک نے کڑا غی الفیل ویلے یقیناً ان اللہ حبسا مکہ الفیل لیکن جا مسلط کے شیپ مکی والوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مومنان کلب فتح مکہ کی خبر شے دا مکہ نہ حلالی چال زمان مخ کی انا حلالی کی چال زمان رستو خبر سے یقیناً حلال سے مار پار یو سات دروازے اور خبر سے آگا سات دا دے نا اللہ بیا رسول اللہ وَإِنَّا سَاعَتِي هَذِهِ حرام کل جی تقریر کو دا وقت کی بیا حرمت واپس شو دی سات کی زولاڑے میں دا گورے حرام دا ددی زیبم نپری کی ددی عامی ونی بم نپری کی آغا زیداری ونی بوٹی چکم پخبل راختلی ددی رکشے شیبان نرا پورتکی لا تلتقط الاخت بنجوی ساقطتها د چان سے شی پریوتی او تیونو میں نہ بیرو چتا ہے نل جائز الا لمنشدن مگر عاشل شام میں شر پر تعریف کی اور نور نقطوں کے تاویلی یو کال تعریف بکے پیزان لے استعمال کا القطر حرم زان نے بالکل نش استعمال ہو لے نو کسمیری چا ہمیشہ اعلانات کے نروچت کے کنی بس پریا التوسو حرم کی دا انتظام شتا روچت کرنا التا پولیس والے دی اغیل اور کا ناغیب ادنا زینو کی آغا تیاریخی او خلق دی اخبر رکشے شیبہ کی گوری
اوس د قتیل مسله به کې کوي آسوک چې قتل کړي شه لکه اوس خدا او لګي دا یو سړی قتل کو قصاص کې کنه نو فهو بخیر النظرین ورچ کم قتل کې شو ضمیر مقتول تراجه کې نه همړ دی کنه مراد اهله دی نه اهل در مقتول دی په غرا د دوه اختیارو نظر فکر تو ایمان اختیار دو خبر کی ته یو خبردان لخوا خواخ کا اما یو قلا یا بدل دیت ورکړي شي وصول دی شي په دیت باندې دا آسان خبره قریبان دشمنی ختم شي و ما یقادا ایادار شي ورکړي شي د قصاص معنی متمکن شي قادر شي په قصاص سوک اهل القتیل دا متولی دا قتیل اهل من دا متولی دا اصل کی اگر بدل دے دا نائب فائل دا یو قلا و دا یو قاد دوارنا دیت ورکڑی شي یا قصاص ورکڑی شي چاہتا اهل القتیل دا ولی دا قتیل دا دغدے کی آغی تیم ویل چستاسو دا اختیار ہے کوئی لبیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلح کرے با دیت بانے دا خطبہ چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي یو سړی راغی یمن والا ابو شاه نومه ویل ولي کمال یا رسول الله دا یو قانون دی دا خو زمو ملک شاه کوم نبی صلی الله علیه وسلم صحابه کاتبین ته چولی کړه خطبه ابو شاه ابو فلان لرا نو ګور د نبی په امر سره لیکل راغله بلکې یو سړی د قریش نوازی عباس زنانو هغه رات چې دا لیکي چې لا یختلا شوکه ولا یوزب شجرها دې سرداولی کې الا الاسخر ما سوار سرګړي بوټینا یا رسول الله زکم غاشو په خپل کورونو قبرونو کې کورونو کې هم د غریبانو بسترې خونه کنه اعلان دی شول یا بازي کورونو کې شول د چت پاسه به خورا چولا قبرونو کې مړو ته ماشولې کی نبی صلی الله علیه وسلم بس ویلي کې چې الا الاسخر دا حدیث د خدا دا لقطه کی بیا ذکر کړي 338 کی په دیات کی ذکر کړي یو زر 14 کی جنایز کی یو ټوکړه راوړ قبور نه ابویوتنا په جنایز کی یو سلطیا کی مغازی 619 کی دریم حدیث د کتابت روایت ہے عبداللہ بن عباس نا دا روایت ہے وحب بن منبع نخی چې قال سمعت ابا هريره دا غرور چره هغه معروف دی ځکه دلته مجهول نوم نه راغسته معروف هو ما من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ما حد اكثر حديثا عنه مني ابو هريره وایي نشته په اصحاب د نبی صلی الله علیه وسلم کې هیڅوک زیات حدیث نقل کوونکي د نبی زمانہ د تفاخر نه دي د حقیقت حال وي زما عمر حدیث بل چارانی نقل کړي دا مطلقاً وي الا ما كان من عبد الله ابن عمرو ما سوا دا نه چې د عبد الله ابن عمر د طرف نه دي ورګه دا استثناء متصله کی مطلب به راوړي زمانہ اکثر بل نشتا ما سوا د عبد الله ابن عمر نه حالدار سے اتفاق تر محدثین چې عبد الله ابن عمر اگر چې مکثرین حدیث کړي خدا ابو هريره عمر حدیث خود نشته نقل کړ دا څنګه استثناء کړي بیا عام لیکي دا استثناء منقطع الا ما كان من عبد الله ابن عمر لیکن کم چې عبد الله ابن عمر کی طرف نه دې سره ودای فانه کثیر غم ډیر دي ګرځي زمام رنه دي هغه لري غانه کل کړي فانه کان یكتب ولا اكتب اب لیکل کول د نبی سلام په زمانه کې ما ونه کول په دې لحاظ سره هغه سره ډیر شول اشاره دې د حافظه کې ما سره ډیر دي
किताबत په لحاظ سے سره یو ځای کې بیا دا هم ډېری معنی فی نفسی اگر چې زمانه نه ډېر نه اور کتاب کې ما حدیث را نقل کړي بسند چې ابو هريره رضی الله عنه دا نقل مشتا چې دبهم لیکل کول ولیکن دا وخت کې لیکل نه لیکلي دا کوم وخت چې دا حدیث دی روس سے بیا د خپل محفوظ حدیث رفتہ رفتہ بیا لیکل د دوسرم بیا کتاب باندې لیکل ورسره